شپږ سوه وګټو کله اته سوه وګټو کله شپږ سوه او کله اته سوه. دوستانو ډېر سخت او بل وارګي موسم هم ډېر یخ تیر باندې شپې ار باندې څنګه تېرېږي؟ عمره ما ښه تکلیف کې او کټونه نه داسې خراب دي چې بس خراب دي په خپل هم ګرم یو بدن هم اور کوي نه تاو کوي ټوله ورځ زور په ځان تېر کړو بس خوب هم نشته. څنګه دا بچی ار یاده کې په داسې صورت کې چې کور کې ګره کمبله کې پروت وای وړو سره او ولې نه بچی به څنګه نه ریا دي مسافر لزما جانا نه ډیرا غریبی دا مزدور لزما څومره سخت واورو کې موسم واورو کې خو سخت یار نه شو وتا ویخي خا در ته وای دل دل لاسونه روخه و دا ګلبزونه رب نواز راشه را نږدې شه انځده شه دا ټیک خو به ته خوګګم کنه نور هلمټ ته نشته هلمټ نه کنه هلمټ مو نشته خوګي کوم چې خوګ سی بیا څه کړی نو چې خوګ شو اس پراته یو یا کور ته لاړ شو چې کور ته لاړ شي مزدوریم بند شي او مزدوریم بند شي او کارم بند جنې کیسل دا خو جون سر تړلې سم دا غریب سر دا سخت یې لیکلی زم خیبر پاس په شیشه باندې تاسو ګورئ پروګرام مسافر او تاسو ته معلومه ده چې په دې پروګرام کې مونږ لنډی کوتل سب ډیویژن کې چې څومره مسافر وي هغه که بار تحصیل والی که بار اضلاع والی او که بار صوبو والی محنت کش دي هغو ژوند در سره شریکو او لږې خبرې ورسره کړو. هم په دې سلسله کې دا حمزه بابا چوک سره رابنواز بیا ورته وښي دا این ال سي والا چې کوم کرش پلان ته په دې کې ډېر محنت کش کار کا او تاسو ته ښکاري چې دا غرو سینه چې ده دا شلیی بارودو سره او بیا دا محنت کش چې دی وګوره دا ګلبز یا چولی لوډنګ کا او ډېر خواری او مزدورۍ سره دا پیسې ګټي خپل بچو له حلال رزق ګټي. نوم یې دی زیارت تعلق یې دی ملاګورو سره او دلته په لواړګي کې مزدوري کوي مسافري کوي راځي دوه درې میاشتې تېروي او خپلو بچو له دا وګورئ څومره حلال رزق ګټي د غرو سینه شلیی بارودو سره او سره ګینټو سره او په تیره تیره بیا دا یې لوټ کوي. راځئ زیارت مومن سره لږ زیارت ته وایه اول ټوله نه اول السلام علیکم په خیر راغلی. وعلیکم السلام. دا راته وایه چې دی پلانټ کې څه شی دی او څنګه دا کار کړی او تاسو ذمهواری دي؟ زما دا ذمهواري ګاډی دې لوټ کوو فریش پلانټ نه نه چې بلاټینګ وشي کنه تورخام ته پیرې کوو تورخام ته تر پیرې کوو. خو بل راته وایه چې ډېر سخت ژوند نه دی دا کانو سره لوبې کول سخت نه ده؟ ولا چې ښه سخته خو به څه پکې یار مونږ مجبوري یانو بس دې لاسې کوو. مجبوري ده. څومره روپۍ ورته ورځ میلاوږي؟ یاره کله شپږ سوه وګټو کله اته سوه وګټو کله شپږ سوه او کله اته سوه. دوستانو ډېر سخت او بل وارګي موسم هم ډېر یخ تیر باندې شپې ار باندې څنګه تېرېږي؟ عمره ما یې ښه تکلیف کې او کټونه نه داسې خراب دي چې بس خوب خراب دي په خپل هم ګرم یو بدن هم اور کوي نه تاو کوي ټوله ورځ زور په ځان تېر کړو بس خوب هم نشته. څنګه دا بچی ار یاده کې په داسې صورت کې چې کور کې ګره کمبله کې پروت وای وړو سره او ولې نه بچی به څنګه نه ریادي؟ خبل تر دا وایه چې واورې هم شوې وي دلته بیا خو ورباندې موسم ډېر هم سخت و که نه؟ څومره سخت و واورو کې موسم؟ واورو کې هم خو سخت و یار نه شو وتا ویخي خا در ته وایه دل دل لاسونه روخه و دا ګلبزونه رب نواز راشه را نږدې شه را نږدې شه دا ټیک خو به ته خوګګم که نه؟ نور هلمټ ته نشته هلمټ نه کنه هلمټ مو نشته خوګي کوم چې خوګ سی بیا څه کړی نو چې خوګ شو اس پراته یو یا کور ته لاړ شو چې کور ته لاړ شي مزدوریم بند شي او مزدوریم بند شي او کارم بند شي او څو بچی لري او څومره گزاره به کیږي که نه؟ یاره بچی خو هم درې دي او درې دي او دا کسب د خپل زده که غریبه زده که مجبوره زده که مخکې نه زده ډېر شو کلونه په خپل کو غریبه داس زبردست زبردست اوس سره بلد شوی خو بلېږي وجود به سخت شوی او وجود مو سره سخت شوی بلد مو سره عامه توګه باندې خلک ویلي کانو کې کار کا او په سعودي کې مزدوري کا او دلته مزدوري کړه به کولې کار مو کړه به کانوټ کې
قانوټ کې کولې کارن کړو او کولې کار مې کړای وکړو کولې نه ډایرکټ داس عام غر لرا سلور او سلور رزم یې کارو کوا کې نو شوم چرې دینو علي ګره ته وې چې هغه مزدور ژوند څنګه او دې مزدور ژوند څنګه او نور مزدورانو ژوند څومره سخت دی والله چې ټول هم خو سخت دی خو کولې کار ډېر هم سخت دی او موږ ډېر سخت دی کنه تیګه کار دی تیګه کار او کولې کار ډېر سخت دی وره کې بچو مکه کې بلان دي کوزي کې 200 کوټه لاندې او دلته چې تا خطر په کې څومره غرن رال وی دل یا تیګ رال وی دل څومره خطر لري خطر هم کې هر وختي بس نه وایو چې لا خیر کنه په مجبوری دا بیا بچو لا بارې سي مجبورې لاس بچو بار لګي ډېر بهترین کار کړې مونږ سلام ورته پرندې کو چې خپل مهنت سره پیسې ګټي حلال رزق ګټي سخت ضرور دی ان شاء الله یو ورځ برازی چې به د سیمه کې خوشحالي راشي غټ غټ پروژکټونه براشي کې دې شي اته په 100 ته ضرورونه میلاوږي او خه خوشحالي برته میلاوږي نور او زار ومرته پوري نور چارواکو نه سغختنه کوي مزدورانو له تشه او کدل ته خاص څه تکلیف لري مس تکلیف دا لرو چې خه تکلیف لري ته وکړم به دې مزورې نه کیږي او بس فریو به کې به دې ورځ چې نو کری میلاوشي یا خسته پروژکټ کې بیا هم ته بیا هم خوشاله یې او بیا به خوشاله یو جهان مننه الله دې عزتمند لره الله دې پر رزق کې برکت واچوه موږ ستاسو غوندې مهنت کښو په وجه باندې دا وطن آباد دی او الله مو آباد لره ډیره مننه دوستانو زیارت ملا ګورای دی او دلته مزدوري کوي نو غرض او مقصد دا دی چې مهنت کښو ته مسافرو ته یو سلام وړاندې کوو یو خراج تحسین وړاندې کوو هغه که وطن کې نه دی که وطن کې بهر دی چې دوی ته دا احساس ونشي چې موږ غریبانان یا موږ مهنت کش خلکو نه یو یقینا چې همدغه خلک دي چې وطن په سوکالۍ او په ترقۍ کې ډېر لوی کردار ادا کړي انشاءالله بله ورځ به یو بل نوي پروګرام سره تاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې درنه اجازت غواړم خاد آباد او بریالي اوسئ جانان ډېره غریبي دا مزدوره